غواړم د باندې عادي شورا غړی هم پاتې شي. نور الله دلاوري وایي د هغه د کار په دوو دورو کې چې نږدې لس کاله کېدل افغانستان نږدې لس سلنه اقتصادي وده کړې چې وجه یې د یو معقول اقتصادي سیاست درلودل دي. د دلاوري په وینا لس سلنه اقتصادي وده په سیمه کې بې ساري ده. I'm not sure if I'm going to be able to do that.